د خبرونه لمړی مطلب راخلم د ولسی جرګې غړی ظاهر قدیر کڅه هم دا نه مني چې په ننګرهار کې د داعش لغړو څخه د کسانو سرونه پرې کړي و خو وایي چې ولسی جرګې ولسی پاڅون به نور هم تشویق کړي ښاغلی قدیر زموږ له همکار وحید الله فیضی سره مرکه کې ویلي دي چې ډېر ژر به داسې اسناد خپاره کړي چې په نظام کې به د ننه د داعش پلویان څرګند کړي I just have the Daesh Dali in a status of Arzawana or Tarif and Sadi. Daesh Dali is my tarif. Daesh is not Muslim, not insan, not insaniyat pakishta, or hatta the haywan sarai barabara walam the haywan tauhin day. په ننګرهار کې ورسته پیخه چې د داعش د ډلې څو کسان سرنو پریکړه شول او بیا سرکت په تیګو باندې کې خوده شوی وو د دغه عمل امر شاور کړو دا یو ولسی پاسون دی قوم خپل ماینس کې کینی قوم ولیدل چې زمنګ د زامنو سرونه په ماغه سات کې غوس کړی وو او ولسی پاسون او قوم دا فیصله وکړه اوس فکر نه کوي چې دا په کلتور باندې بدل شي او داعش چې ملکی وګړي ساس په خبره التنی سي سرومت پرې کوي او کو ملکی خلک داعش نه سي دغه نه بس سرونه پرې کوي د کلتور خبره نه ده سلام را تواچو سلام درته اچو ما خه خبره را توکا خه خبره درته کوما بد خبر د کړه ته وکړه بد خبر درته کوم او دا زه تاسو وایم دا سو میاشتې چې داعش د دا خلکو سرونه غوسول تاسو مدوات چیرته وي د حقوق بشر چیرته وو ولې پښتنه نه کوله ولې د دې خلکو درد ته نه دوا کیږي دا یو ډیر اساسي پښتنه ده چې نن رئیس به جمهور را پاسیږي چې د داعش د سر د غوسولو تحقیقات دی وشي مګر هم د هغه افغان سر چې غوسیږي هغه خور چې بی عزت کیږي هغه ماشوم چې دوه چیرې کیږي د هغه کور چې نیول کیږي هغه لپاره نه هیئت ټاکل کیږي او نه پښتنه کیږي دا څه معنا لري په جنگ کې الوانه تقسیمیږي دا یو خبر تاسو ته په سورز کې کوي د کسان د ولسی جرګې د غړي په توګه تاسو دفاعي او امنیتي مسولیت هم نه لري د ولسی پاسون د کار څنګه ارزوي چې د داعش پر وړاندې کړی دی د خپل د ځان دفاع لپاره چې ولس هر کار کوي ولس او خپل آینده او خپل خاوره او خپل تمامیت ارزي ساتي نو شي جان شه د مور شي دی شه تاسو وایئ چې ولسی پاسون یو ښه کار کړی دی ولس دا فیصله وکړله که موږ دا کار ونکو سبا ته نورو ځایونو کې جلال آباد ډېر په اسانۍ د لاسه ځي او جلال آباد چې د لاسه لاړو نو کابل دروازه د کابل د لاسه ځي دوی خو په دې خبرو ته متوجه نه دي تاسو د ملي امنیت د مشاور سره مخالفت خپل ښودلی دی او فکر کوي چې کسان شته په نظام کې چې د داعش ډلنه ملاتړ کوي د ملي امنیت مشاور سره زه کوم شخصي ستونزه نه لرم کما شخصي وغدان لرم البته د افغانستان د خیر لپاره د ملي منافعو لپاره او په عین زمان کې بعض شواهد او اسناد ما درته ویل چې شته دي هغه به ان شاء الله چې په مرور د زمان سره راوځي هغه به ثابتيږي کی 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 است په خپل د ملي امنیت د مشور په حق لدی ان شاء الله تعالی هغه به وخت ثابت کی چې کله خپل وګوري او هغه ووري به خپل پوښي د تیارو یادونه تاسو کړی و وسم خپل خبر ولاړ است چې باید ک نه پیژاند تیار راځي باید پناخشی بلی کدا تیار چې وخت بي صاحب ملک بي صاحب تیار کوزيږي نو خوازي خبره ده چې بین مللي ټولنه دغه ناخلي مسؤلیت ناخلي حکومت مسؤلیت ناخلي نو ال تخلق شته چې بیا د ځان دفاع کوي حکومت په دې ورسته کې امر ورکړی چې د داعش د کسانو د سر پرې کولو په حق لپاره تحقیقات کوي او کسان به چې پردي په اصطلاح هغه به د قانون منګول د سپاري پښتنه دا چې د ولسی جرګې د غړي په توګه آیا تاسو حکومت د دې کار سره همکاري کوي د حکومت ګوري کوم ځکه چې د همکاري ضرورت مارته له قانوني همکاري غیر قانوني همکاري هیڅ کله ځنه کوم نه غیر قانوني فرمان منم نه غیر قانوني همکاري کوم اغه همکاري کوم چې د ولس پکې خیر وي د افغانانو پکې خیر وي سلور د ولایت د افغانستان پکې آرامي اغه همکاري ته هر وخت چمتو یم د حکومت مبارزه د شپوراندې څنګه ارزوي ډیره ضعیفه طالبان هم د افغانستان په خلکو باندې مریدونه کوي داعش هم په دې ورسته کړی دی تاسو د طالبان په ول نه ودرېږي ولسی پاسون ول نه تشویقوي چې دغه پراندې هم ودرېږي دا ولسی پاسون دی دا اوس اله خپل ځای ته راغی دا به ورورو تقوی کیږي ان شاء الله دسه وخت به راشي هر هغه څوک چې د افغانانو او د افغانستان دشمني او د افغانانو د سر غلوي دا ولسی پاسونونه به ټول مقابل کې بیا خپل تیاری او مدګی نیسي خغلی قدیر تاسو په ټاکونو کې د ولس مشر غنی تر ټولو نږدې کمپاینرانو لډل څخه وي او دغه کمپاین هم کو خو په دې ورسته کې دغه سخت منتقدونو له جملې څخه شمیرل کیږي په کومه خبره ستاسو تر منځ بے باوري یا خفګان دي
نور هیڅ کوم خبره نشته مارته له پرونیم ورسره آشنایی درلودل کغه غیر سره کوي کنه کیندنم ورسره آشنایی لرم سبام ورسره آشنایی لرم خو هر هغه کار چې د افغانانو او د افغانستان په تاوان وي او موږ حکومت یا رئیس جمهور جدي اقدامات او قانوني اقدامات نکړي اجي ظاهر دغه په مقابل کې دريږي پننګرار کې د داعش د ډلې پیدا کېدل مسول څوک دی ساس په نظر حکومت کې داسې نقطې شته دي چې همکاري ورسره کوي پاکستان هم ورسره دی ازبکستان هم ورسره ده چچنیا هم ورسره ده اوس لا بله خبر هم کیږي او کېدای شي دا ثابته شي چې حتی د داعش رادو وي میدان هوایي کې د جلال آباد کې ده څه کوئ راتلونکي پلان هم څه دي راتلونکي پلان هم دا دي چې اول کې به دا مردمي خیزشونه ولسي پاسونونه دا منظم کېدل او تکمیلېدل او چې په هر ګوټ د افغانستان کې دښمن وي د دښمن تغاخما ته ځواب ورکول قدر من لیدونکو تاسو کولای شئ د ښاغلي قدیر دغه مرکه د آشنا تلویزیون د فیسبوک او یوټیوب په پانو او د امریکا غاښنا رادیو په پښتو او دری و پانو باندې هم وګورئ